اوس راځو کمیونیکیشن سکلز. یو موږ او تاسو یو کمیونیکیشن لرو او یو کمیونیکیشن سکلز لرو. دا دواړه تفاوت سره دی. کمیونیکیشن په عادي اصطلاح باندې اړیکې ته ویل کیږي، یا د افهام او تفهیم یو وسیله ده چې زه خبرې وکړم، تاسو زما په خبرو باندې پوه سئ، تاسو خبرې وکړئ، زه ستاسو په خبرې باندې پوه سم، تاسو ما ته نظر راکړئ، زه ستاسو نظر واخلم، واورم، زه تاسو ته نظر درکړم، تاسو زما نظر واخلئ، واورئ. دا عبارت د کمیونیکیشن څخه دی، یو کمیونیکیشن دی. او دوهم چې دی کمیونیکیشن سکلز یا مهارتونه، د اړیکې مهارتونه. کمیونیکیشن مخکې ما درته وویل چې دا صرف یوازې اړیکه ده، چې موږ او تاسو د یو چا سره اړیکه نیسو، خبرې ورسره کوو، سلام علیکم، وعلیکم السلام، جوړ یې په خیر، و شکر دی، خدای فضل. دا کمیونیکیشن دی. او کمیونیکیشن سکلز چې بیا دی، دا بیا مهارتونه دي د کمیونیکیشن، چې دا جلا بحث. وای ون آف د موست امپورټنت سکل ان د ورلد از کمیونیکیشن سکلز، کینګ آف د سکلز. دا سکلز کله چې یو څوک ښه کمیونیکیشن سکلز ولري، دا د ټول مهارتونه په ټاپ کې راځي. د افغانستان په دغه کې په سیاستمدارانو کې موږ تاسې تکړه سیاستمداران هم درلوده، ضعیف سیاستمداران هم درلوده. مثلا که چیرې زه ملا برادر اخوند اوسنی رئیس الوزرا معاون چې دی، دا او حمید کرزی دواړه سره مقایسه کړم، په دوی خبرې مو اورېدلې دي دواړه، ده د چا کمیونیکیشن سکلز قوي دی؟ د کرزی صاحب هغه ډېر ښه کمیونیکیشن سکلز سیدی، یعنی د خلکو توجه ډیر وراوړي، نظر واغه چاته لکه ملا برادر شوالار سیدی. نو په دې خاطر باندې دا کینګ اف د سکلز دی، یا د ټولو مهارتونو په سر کې راځي. کله چې موږ او تاسو کمیونیکیشن وایو، کمیونیکیشن موږ درست پر نه شروع کړی، کمیونیکیشن د دې تر مخه دوه نورې برخې ستدای په دریمه برخه کې راځي. اول موږ تاسو هغه دوه برخې باید وپیژنو، وروسته بیا کمیونیکیشن چې په دریم قدم کې راځي اغه تراول. نو وای کمیونیکیشن سدی وای، دیر آر آلسو سم ادر سیورل تھنگز ویچ آر دی ایزنشل پارت اف کمیونیکیشن. زنی نور شانس تا چی هغه د کمیونیکیشن پر دیر مهم او ضروری شان دی. وای اٹ از ا تھری سٹیپ پروسس اور تھری سٹیج پروسس دا کمیونیکیشن، نه کمیونیکیشن سکلز. وای دا تھری سٹیپ پروسس دی، درې قدمه پروسس دی. او دغه چې دی کمیونیکیشن، چې دی کمیونیکیشن از د ثرد پارت اف دیس پروسس. کمیونیکیشن یا په دریم قدم کې راځي. نو په اول قدم کې چشتي او په دوم قدم کې چشتي هغه شان وایي. اول دغه چې دی هغه میټینګ دی. مخکې تر دې چې موږ او تاسو د یو چا سره خبرې شروع کوو، وو مخکې تر دې چې موږ او تاسو د یو چا سره خبرې شروع کوو، موږ او تاسو اول دغه سره وینو. یار کور ودان ډیر ونن سیدی، اول موږ او تاسو سره وینو دغه سره، یعنی چې موږ او تاسو نه یو سره، دغه موږ خبرې سره شروع کوو، دایسو نیو سره شروع کوو. نو اوله برخه چې دغه میټینګ، په میټینګ کې وای دی ایزنشل پارت اف دی میټینګ از دی فرست امپریشن. په میټینګ کې دغه اولین شی چې دی هغه دغه فرست امپریشن، یا یو څوک متاثر کول دي چې ته د خپل ځان څخه متاثر کې. زه فکر کوم داسې یو شی سره به تاسو شاید مخسیب یاست. ځینې کسان دا رقم یې چې دا ویوینو په سترګو باندې، چې ویوینو په ژوند مو نه یې لیدلی، نه خیره رسېده دی وي، نه په یو ځای کې پیسې راکړې وي، نه کومک راسره کړې وي، مګر چې دا ویوینو په سترګو باندې مو ښه ولګېږي. پیښ شوي دي داسې خلک؟ هو. ځینې کسان دا رقم دي چې نه مو پر لاس باندې راختلی وي، نه پر پښه باندې راختلی وي، نه یو بل تاوان رارسېدلی وي، مګر کله چې دا ووینو په دا سترګو کې خوند نه کې راغلی، ښه نه راباندې لګېږي. دا فکر ونه کوي چې هغه سړی چې بد راباندې ولګېدی هغه نو درښته و بد و. تاسو په شرطي کار باندې، دا زه په شرط باندې درته وایم، هغه سړی چې موږ او تاسو باندې دغه اول وار چې مو ولیدی او په اول وار باندې بد راباندې ولګېدی، تاسو د دې سړی سره چې یو څه وخت گزاره وکړئ، یو لږ وخت ورسره تېر کړئ، په دې سړی کې به داسې ټاپ خاصیتونه پیدا کړئ چې تاسو په دکهاو انسانانو کې نه لیدلي. هغه سړی چې اول وارې مو پر سترګو باندې ډېر ښه لګېدلی وي، د دې سره هم گزاره وکړئ، شاید داسې یو خراب خاصیت پکې پیدا کړئ چې په دکهاو انسانانو کې نه لیدلي. وخت یې ثابتوي. نو په کمیونیکیشن سکلز کې چې دی، اول وارې چې دی هغه فرست امپریشن دی، چې ته څنګه کولی شې چې یو څوک د خپل ځان څخه متاثره کړي. اول وارې په کومو شیانو باندې، یا په کومو لارو باندې ته کولی شې چې یو څوک د ځان څخه متاثره کړي؟ هاو کین یو د فرست امپریشن، دا معنا چې ته وایې چې د یو چا په مغز کې خپل عکس جوړ کړي. خپل عکس جوړ کړي دا معنا چې یعنی ښه عکس جوړ کړي. یو څوک راولاړېږي مسجد جوړوي، هغه مشوره کیږي. اول یو څوک راولاړېږي په مسجد کې محراب نړۍ، هغه مشوره کیږي.
اوس سره کم شهرت ستا ش شهرت په کار دی کی خراب شهرت په کار دی نو دلته وای وای هاو کین یو میک یور پیکچر ان د مایند اف د پرسن ټو بی کمیونیکیټ دا فرست امپریشن چې دی دا په دې معنا باندې چې ته څنګه کولای شې چې د یو چا په دماغ کې خپل ښه عکس جوړ کړې یا مثبت عکس جوړ کړې فرست امپریشن از د لاست امپریشن دا جمله شاید ډیر اورېدلې وي دا اول امپریشن چې دی اول چې ته یو څوک د خپل ځان سره متاثر کړې دا تر اخره پورې شاید هغه رقم پاتې شي سی دی هاو ټو کریټ د فرست امپریشن څنګه دا اول څنګه کولای شې چې اول د خپل ځان سره یو څوک متاثر کړې یا کومې لارې دي Impression is to make an image of the, in the mind of the person to be communicated. Impression خو یا متاثر کول په دې معنا باندې چې دا هغه چا سره چې ته غواړې چې ته خبرې سره وکې دا هغه په دماغ کې دا هغه په ذهن کې ته خپل یو عکس جوړ کې دا هغه first impression دی ورپسې attention span دا هغه د یو چا په دماغ کې د تاثیر نقطه پیدا کول دا هغه مدیه ته ویل کېږي دا مده مخې په دې کو باندې وي یعنی د 50 څخه تر لږ کو وخت باندې وي چې یو چا وستا په دماغ کې عکس جوړ کړي مګر اوس دا حالت په ثانیو ته اوسې دي د 50 څخه تر لږ ثانیو پورې یعنی ما تاسو ته وله مال داسې یو څوک تاسو شاید سره مخ شوی چې دا وی ویني اول وار نه خبر ورسره کړی نه خیر در رسیدلی ویني کومک در سره کړی ویني پیسې در کړی وی چې دا وی ویني اول وار باندې په زړه کې شادر باندې وله ګیر سي دي په دې منځ کې شاید څو ثانیې تیر شي وي د کې نه درشم ثانیې شاید تیر شي وي نو ثانیې چې دی اوس باید دغه اټنشن سپن چې دی یا دغه د توجه موده چې موږ د یو چا توجه ځان ته راجلبو دا وایي ثانیو ته اوښتی ده پر ثانیو باندې موږ تاسو کولی شو چې دا خپل ښه عکس د یو چا په ذهن کې جوړ کړو اټ از ناټ یور فزیکل اپیرنس کلر هایټ دغه د فرست امپریشن چې دی دا وایي په دې پرې مربوط نه دی چې څه رنګ سره کم دی چې ته د یو چا په دماغ کې عکس غواړې چې جوړې کې دا په دې پرې نه دی مربوط څه رنګ سره کم دی ستا قد څومره دی ستا سترګې سره کم دی ستا پازه سیده که خرابه ده ستا خود سیده که خرابه ده ستا رنگ سیده که خراب دی دې شی باندې نه دا چې دی موږ او تاسو خدای پاک پیدا کړیو ځین شان اختیاري دي ځین شان اجباري دي دا جبر دی پر ما باندې خدای پاک ماته دوی پښې راکړي دي دا جبر دی پر ما باندې خدای پاک ماته دوی سترګې راکړي دي دا جبر دی پر ما باندې خدای پاک ماته دوا لاسونه راکړي دي دا جبر دی پر ما باندې خدای پاک ماته خوله راکړي ده مګر دا زما اختیار دی چې زه په دې خوله باندې ښکنځل کوم که خبرې کوم دا زما اختیار دی چې زه پر دې پښو باندې سم ځای ته ځم که خراب ځای ته ځم دا زما اختیار دی چې زه په دې سترګو باندې سم شې ته ګورم که خراب شې ته ګورم سری نو وای دا دغه چې دی دغه فرست امپریشن دا ستا په رنګ پر نه دی مربوط ته تورې که سپینې ته جګه که نه جګه په دې پر نه دی مربوط ستا په فزیکی جوړښت پر نه دی مربوط دا هغه ستا اولین وضعیت چې د یو چا په مقابل کې دا په هغه پورې مربوط دی چې ته د هغه سړی په دماغ کې یا په ذهن کې خپل مثبت عکس جوړ کړې صحیح دی واټ آر د فور تھنګس ټو میک ان ایمیج ان د مایند آف د پرسن ټو بی کمیونیکیټ هغه څلور شیان څه چې دی چې ته کولی شې چې د یو چا په ذهن کې خپل ښه تصویر جوړ کړې اول شی چې دی هغه ډریسینګ یا لباس اغوستل کله چې موږ او تاسو شفاخانې ته ځو د ډاکټر سره مخ کیږو ډاکټر موږ او تاسو په کوم لباس کې غواړو شې ویو یو چپنه اغوستی او یو شاد یو رخچنه پر سر یې او یا مثلا زه تاسو ته وایم چې وام بزګر دی تانکه سړی بزګر دی ګرد روز مره دی په بزګری کار کوي سس په ځین کې دا دغه نه راګرځي چې هغه نو ډیر شنه کوي تر دې شه درې شی بیا کړی شه کوتی بیا اغوستی شه پتون بیا کړی سس په ځین کې دا شی نه راګرځي سس په ځین کې اتمن شاد بیا چاو کولنګ راوځي چې بیا چاو ور سره یو کولنګ ور سره یو دغه لنګوټه بیا تړلې خو بیا مثلا پټکړی مثال او کالی به مثلا خیرند دا شی کله چې زستا سره د مولا باس کوم چې هم پلانکې سره دا سي مولا دی دا ست کرا سره دی او سبا مو راو تاسو ورزو د مولا غواړو چې وینو تاسو چې مولا ورزي په ځین کې ستاس د مولا لپاره دا رقم تصویر نه چې مولا صاحب نو ډیر شایسته په تونه اوسي مولا صاحب سپین کالی اوسي مولا صاحب د ګوټا تړي مولا صاحب شاید یو صدرې اوسي سری یعنی په ځین کې مولا نه درګرځي چې مولا صاحب ډیر شایسته نه کار اوسي یا ډیر شایسته پتون به اغوستی یا ډیر شایسته درې شی به کړی دا شی نه راځي کله چې زه تاسو سره د پولیسو باس کوم چې پولیس دی تاسو په ځین کې د ستیو خړه درې شی په فکر کې درګرځي چې د پولیس لپاره خو نه دالي باس دی کچې زه تاسو سره د پولیس باس کوم چې پلانکې سره ډیر تکړه
پولیس دی ډیر کارګر سره دی و تاسو واسي باس می ټوله پر پولیس باندې سره کړی یا زچ سبا تعبیر تر ته ودرم هغه مثلا لنګوټه اتړی سپین کالیا غوستي او مچنې په شوي تی سره د پولیس فکر نه پرکې چې دا سړی خو ماته یو رقم ویلی و پرون او دا خو ماته ملا نه است دا پولیس نه دی نو اولین شی چې ته غواړې چې د چا په دماغ کې عکس جوړ کړي خپل مثبت عکس جوړ کړي خپل کادو او خپل لباس ته توجه سری ورپسې د دې څخه وروسته فیلینګ دغه ستا مثلا زه د یو چا د کور دروازه وروټکوم د کور دروازه چې مې وروټکول دی چې دا راباندې راووتئ یو خدای رقم دی چې دا وخاندي او خدای دې راوه د جوړ په خیر سیچ شته دی په خیر څنګه راغلی یا خیریت دی یو دا رقم دی د مخه څخه زه دا شی احساسولی سم چې دی په درد باندې راوتی دی که یا سم راوتی دی په دا تندي باندې زه پوهېږم احساسولی سم او دغه عبارت د فیلینګ څخه دی چې څه رقم احساسات دی ماته ښکاره کوي سی یا مثلا زه د چا د کور دروازه درې واره یا څلور واره وټکوم او دی چې راوځي په زرپیرنیک راته راوځي دغه سره ته ودرېږي دغه تندی هم تروش راته نیولی بد راته ګوري خیریت دی چې ښه څنګه ساتي دروازه ټکه او دا خلک د خوب باسي مثلا دا د فیلینګ سره کم دی خراب دی کچیر موږ او تاسو غواړو چې غلط ایمیج دی چا په ذهن کې جوړ کو موږ او تاسو دا رقم یو فیلینګ باید هغه ته ورکړو چې دا اول د وار چې دا ګور سره مقصود تندای ترش نه ودی او سترګې کژې کوا پرار شي باندې خراب خبره کو دا په دې معنی باندې چې موږ تاسو غلط تصویر دغه په ذهن کې جوړو او کچیر سم تصویر جوړو شپ په خندا باندې اوس نه دا په دې معنی باندې نه چې په خندا باندې د وګړو کرمړی سوې زفاتان روانې یا خاندم ودرېږې زه په دې خاطر باندې چې ماته ویلي دي چې ته چې هر ځای مخکېږه ته به په خوشحالي باندې مخکېږه ته به خاندې سچویشن باید وګورو عادت باید تفاوت وکړو صحیح دی په درېیم قدم کښې دی باډي لنګویج دی آی کانټاکټ دی خبرې هغه راسره کوي او زه مثلا دې خوا ته داسې لوړ ګورم دا زه هغه ته ښه احساس وکړم که خراب احساس وکړم هغه سم د خوشحالۍ خبرې راته کوي ما تندی ترش نیولی زه هغه ته ښه احساس وکړم که خراب احساس وکړم خراب احساس وکړم ورپسې مثلا هند مومنټ مثلا دغه زه چې کله کندهار ته دا لاسونه مثلا شورم زه چې کله کندهار ته ولاړم یو دغه ما وکتله یو ویډیو یو نفر دی د یو چا باره کښې باز کړي وایي دغه کندهار چې دی دا کندهار ګرده دغه خلک ګټلی دی دا دغو لنګوټو او دغو موچرنو ګټلی دی پښو ته یې لاس ونیوئ وایي دغو لنګوټو سر ته یې لاس ونیوئ وایي دغو موچرنو ګټلی دی دا ویډیو بیا زه در ښوالی هم سمه دا دغه سرچپه ووای افغانستان چې دی افغانستان موږ نه دی آزاد کړی افغانستان ګرده دغه هغه یو سپین ږیری سړی ورته ولاړ دی ریکارډ صدرې اغوستې ده دی ورته وایي وایي دغه افغانستان چې دی افغانستان موږ نه یې ګټلی افغانستان ګرده دوه خلک وګټي دغه لنګوټې وې او دغه موچڼې وې چې دا دغه وطن یې وګټي اوس پښو ته یې لاس نیولی دی چې وایي دغه لنګوټې او سر ته یې لاس نیولی دی چې وایي دغه موچڼې دغه لاس په کوم ځای کې موږ وښورو او څه رقم یې وښورو دا ډېر تاثیر لري چې موږ تاسو د یو چا سره بحث کړو صحیح دی نو دریم چې دی باډي لنګویج دی باډي لنګویج دغه بدني حرکات چې موږ تاسې یې کوو مثلا هغه راته وایي چې وایي ډوډۍ دې خوړلې ده زما هدف ورته دای چې وکې خوړلې مې ده موږ تاسې په دغه کې په پښتنو په افغانانو کې موږ سر دا رقم کوو چې وخوړلې مې ده او دا چې ته ورته وایي چې وخوړلې مې ده دا تفاوت سره کوي صحیح دی نو دې ته باډي لنګویج ویل کېږي ورپسې د دې څخه وروسته ټون اف اور وایس دی چې دغه خپل آواز زه پر څه رقم باندې غواړم چې دغه یې کوم ښکاره یې کوم مثلا یو څوک دی دغه راسې و پلار ته ودرېږي پلار ته وایي وایي دغه دی وایي زه غواړم چې بامیان ته په میله باندې ولاړ سم پلار یې ورته وایي چې وایي وکې ولاړ سه دا جمله یو رقم ده په یوه رقم ټون کې ورته وویله او په بل ټون کې ورته وایي وکې ولاړ سه دا دواړه تفاوت سره کوي که چیرې هغه پلار هغه زوی د خپل پلار په خوله باندې او ده په خبرو کې ورته ویل دي چې وایي په درد باندې ورته ویل دي جمله هغه جمله ورته ویل دي چې وکې ولاړ سه مګر په درد باندې ورته ویل دي دی ځي که نه ځي نه ځي مګر نو رضایت په داسې حال کې چې هغه په خبرو باندې ورته ویل دي چې وایي وکې ولاړ سه مګر چون یې د دې نه دي چې دی باید ولاړ سي که نه ځي عکس العمل یې نه ولیدی نو په کوم ځای کې زه باید آواز لوړ کړم په کوم ځای کې باید آواز ښکته کړم دا ډېر مهم دی په دا فرست امپریشن کې چې موږ تاسو د یو چا سره مخ کېږو صحیح دی دوهم دغه چې دی موږ تاسو خو کمیونیکیشن سکلز وایي ما وویله چې کمیونیکیشن چې دی هغه یې په درېیمه برخه کښې را ځي د هغه څخه در مخه دوې برخې نورې دي اوله برخه چې یوه هغه میټینګ و دوهمه برخه چې ده راپورټ بیلډینګ دی راپورټ بیلډینګ کې اول ځای چې دی هغه کنیکټ دی کنیکټ د دې لپاره چې موږ او تاسو د یو چا سره کنیکشن رامنځته کړو د یو چا سره ځان رابطه رامنځته کړو مثلا زه میدان هوایي ته ورځمه
میدانی هوایی پریش دی داغه میچنگ روم دی پا دی میچنگ روم تی پا آقا خونه که ستاسی انترویو شروع ده مثال پا دی زای که سلور تانیه نوری ناسی دی تی چی رازی رکشتا تکیجه مثلا ده دوی سرمخ کیجه مش غواړو چې څلور تنیل ته په دې ځای کې ناسي زه د دوی ترمنځ زما او د دوی ترمنځ به زه یو کنکشن پیدا کړم کنکشن چې زه پیدا کوم زه دا رقم نه کوم چې زه به دا راځم ته چینه ما څلور تنیل الته افات ناس بل ما هم سر داس کښته چې ودی دویم سر کښته چې ودی دا کنکشن نه دی زه راځم السلام علیکم زبانم جمال الدین دی جوړ په خیر سیات شدی په خیر است ستانم چې ستی زبانم پلانکې دی ستانم چې ستی نن پلانکې دا یو کنکشن چې زموږ د دوی ترمنځ یو اشتباه دی نو دوام راپورټ بیلډینګ When the connection is stronger, you can communicate with. Kada chi tasu sha connection de cha sara pida kai tasu sha communication kawani si. Aw pa awal kadam ki pa gad de ki kada chi mush tasu war chi connection pida ko awal greet di. Assalamu alaikum. Zmanum Ahmad di, ya zmanum Jamaluddin di. Zanan rus da de sim trainer ya. Tara tawa chi wa alaikum salam. Zam ra gadam chi zam sam pa de sim ki gadun bakama. Ya pa de dars ki gadun bakama. Ya fazila ra tawa ya مرینا مورکی راتوا یا مثلا نور دغه ساس نوم څه شو سکینه یا مثلا ځین نور کسانی راتوا سیری دوه هم قدم کې ریمبر دنیم وای کله چې تاسو شګریټینګ وکي تاسو دغه نفر مقابل طرف نوم په یاد کی اوس کله چې زه باس کوم په دې ځای کې ما و آیا صاحب سره لیدل دي مثلا باس مو سره کړی دي او زلته د دې پر ځای باندې چې زه آیا صاحب یاد کوم زه عرف لا وایم چې د داس و د داس و د داس و د په دې معنا باندې چې دته زه داسې ذهنیت ورکوم چې زما د نوم نه دی زه یا د نوم زما هېر سوی دی دا یو رقم تاثیر لري مګر کله چې زه او یا صاحب اول وار سره مخامخ شو چې تاسو سره مخامخ شو زور ته هم چې زما نوم جماعت الدین دی دا راته وایي چې زما نوم باز محمد ایاز دی زه با سره کوو په دا په اخر کې وام شاه یا صاحب نور تس اصلا د کوم ځای است دته په دا ذهن کې شپانو کې ولادې زما نوم یې په یاد کړی دی پیژنی یا و پیژنی نو وای دغه نوم دا ډیر مهم دی چې موږ تاسو د یو چا سره چې غواړو چې ښه کنکشن جوړ کړو نوم یې باید په یاد وساتو زه فکر کوم دا آیا صاحب په دغه کې په چګرین کې هم دا شی دغه سوی دی چې موږ تاسو چې خلک ګرده ودرو ورته وایو چې ته ځانونه معرفي کړي بیا د یو څو نفر نومان په دې خاطر باندې کوو چې هغه نور خلکو ته دا احساس ورکړو چې دا خلک دای موږ پیژنې یا په زړه کې موږ مثلا موږ ځای نیولی دا په دې خاطر باندې فایند سمثینګ کامن داغه مقابل طرف سره یو مشترک شی پیدا کوم مشترک شی په دې معنی باندې مثلا په دې خونه کې انټرویو شروع ده څلور تنه دلته ناس چې زه راښه ته کېږم دلته چې نه ما ورته وایم چې زما نوم جمال الدین دی زه د کندهار ولایت اوسیدونکی یم مستانم څه شي زما نوم مرینا ده زم د کندهار ولایت اوسیدونکی یم شش تم انټرویو درې و ش د چې شاروند انټرویو دي زما انټرویو د شاروند شو ولا زما انټرویو د دغه شاروند دا زما د مرینا ته منځ یو مشترک نقطه سره زور ته هم چې هم زه د کندهار یم مرینا خورکی راته وایي زم د کندهار یم دا زما د دې ترمنځ یو مشترک نقطه سره زور ته هم چې هم زه په ځای شې یسته کې ما درس وایي دا راته وایي چې ما په ځای شې یسته کې درس وایي دا زما د دې ترمنځ یو مشترک نقطه سره سری نو فایند سمثینګ کامن مشترک شی نوټیس سمثینګ ګود وای په نفر کې شش شی دغه کې شش شی مشخص ده ماشاءالله دا شش شی سړي باسي هغه سړي دا د کالو رنگ ډیر شفافه صفات یو ماشاءالله دونی شایسته چفته کی په شوی سرت و ډیر ښه پرنه دی په سرکې دی دونی شپانه راکې سرت و یو صفات یو او دا رقم د دلته وای وای ناټ پرسنل ناټ پرسنل دا معنی چې شخصیت نه ماشاءالله دا شایسته پازه دی چې سرت و یا ماشاءالله قد نه دی دا شی نه شخصیتی بس نه په دې کې دا رقم یو شی پیدا کړ چې مثلا ګوډ یو شی څه شی پیدا کړ په ډیر شی سمو چې کولا را دي ډیر ښه خوند لري سره کوي هغه بدل دمو څه شی ست یا دا رقم نو نه چې مثلا او دلته وای وای ناتو بی فیک د دروغ شی مرته وای دا مرته وای چې هغه په بیسکل باندې راغلی تر دا چې عجب لوکس مرسه کال را روان کړی ودا دا ښه خوند لري سره کوي چې سره توام دروغ شی مرته وای چې تاسو غواړئ چې مشترک نقطه پیدا کړئ بله یو چاو څه وای و چاو مگر تا خبره چې تاسو پرسونل وایس چې ولا ډیر بدرنګ فازي ده دا شخصیت ده سری دا کچیر ته د دوه شخصیت ته منفي خبره کوي دا شخصیت خبره دا مکو بیا د پر لباس باندې خبره وکړه بله حالات جوړ باندې وایي اوس نو ډیر دا کم شاندي چې هغه باید ونه وایي هغه بیا ما وایي ډیر شان
سری او دا شی به درواغ نه درواغ شی به نه وای چې د مخې مادر توله شاغه مثلا کالیا غوسی او تورته وای چې ډیره شایسته درې شی غوسی ده وده یا ډیر شفند سره کی درواغ مرته وای هغه شی چې حقیقت یې هغه شی وای توای چې سمو کالیجه نه چې غوسی شایسته نه دي ودا ما تا ته نه دی وای چې ته ورته وای چې خراب کړی دی اوس زه درته وایم چې مثبت ذهنیت ورته سری بی ا ګډ لیسنر شو غوږ نیونکی وای مقابل طرف ته ونیسه په شرط کار باندې تاسو د یو چا سره بحث شروع کړئ هغه که چیرې تاسو ته غوږ نیول یا ششه درته لري دا ډیر تاثیر لري نظر واغه ته چې دا تاسو بحث شروع کړئ نه دی د څه خبره کې ودرول ویږي تا خبره شروع کړی یا کسې شروع کړی نه د سپ کسې کې درول یا په خبرو کې درول ignore سری کچیر تا شو ورنی ودی و دای د ځان سره دا فکر کې وای ودا د سړی ما احساسې دا سړی ما در کوي بر ډیر د سړی دا وای زه په دغه کې مرشلی و دغه ته کونرته نو په لار کې موټر پنچر شو او خو د مستری سره ولاړ 15 دقیقې په ودا کې تیر شوې دا سړی ما ته د کور کیسه شروع کړه خانم مدار کم برای یو بل ملګری می دی چرالی ودرې دی برای وای ته خدای ته د کور کیسه شروع کړه برای ما وو په دې خاطر باندې چې ما غواړم دا ششمې تر دوه ش او وای وو په خدای وای او دا نه مې دغه مریضان دی ودا ستغه په کراچي کې ژوند کوي یو ډول مې مریض اسو دا دوی لک خپلوان وسره په خپلوي کې واده کړی وو هغه او دا دوی دغه انا ما چې دغه ورته ښکاره کې د خپل ریاکشن چې زما ډیره فادر بعد سره برادې بيخین نه وتی د فامیل کې سره شروع کړي یعنی دا په هغه صورت کې چې ته چاته غواړ ونیسی او ځان دا غره کوم سره احساس کې دی بر ډیر زړه در نشته کې سی وی وای نوټیس سمثینګ ګډ دا خو مو اوس اول قدم چې وو اول مخکې موږ کمیونیکیشن سکلز دې درس ټیپ په پروسه ده اول یې میټینګ دی په دوهم قدم کې راپورټ بلډینګ دی دریم یې کمیونیکیشن اوس راځو کمیونیکیشن